ملګرو په امریکا کې صدارتي انتخابات سرته ورسېدل چې په کې ډونلډ ترامپ کامیاب شو. د ډونلډ ترامپ او کاملا هیرس ټانټېداره مقابله وشوه، خو ډونلډ ترامپ ډېر په غټ مارجن سره کاملا هیرس ته ماتې ورکړه. پیله کې داسې لګېدل چې دواړه چې کوم دی سیم روانو، د هغې باوجود چې کوم دی د هغې نه بعد ډونلډ ترامپ ډېر زیات په غټ مارجن سره روانو او تقریبا 538 اوټونو سره ډونلډ ترامپ کامیاب شو. 260 خواوشه اوټونه چې کوم دی کاملا هیرس واخیستل. دې کې د ډونلډ ترامپ دویمه پیره باندې صدر منتخب شو، خو دې کې پی ټی آی ته ډېره غټه پیدا ده، ځکه که تاسو ته معلومه وي چې کله پیله کې ډونلډ ترامپ صدر و هغه ټایم کې په پاکستان کې د پی ټی آی حکومت رالی. د ډونلډ ترامپ د پی ټی آی حکومت سره ډېر ښه تعلقات و، د عمران خان سره ډېر ښه تعلقات و، نو دې کې د عمران خان لپاره هم یو غټه پیدا ده، ځکه چې کله هم امریکا کې کوم پارټۍ حکومت وي ټول دنیا باندې د هغې یو دباو وي، د هغې یو زور وي. ډونلډ ترامپ د وخت کې صدر شو د امریکې، نو دې کې عمران خان ته چې کوم دی یو غټه پیدا ده. عمران خان رهایي دپاره به هم ډونلډ ترامپ اقدامات اوچتولی شي، ځکه چې ډونلډ ترامپ او عمران خان ډېر پاخه ملګري پاتې شوي دي په خپل دور حکومت کې. د کله چې ډونلډ ترامپ د امریکې صدر نو هغه ټایم پاکستان کې د پی ټی آی حکومت و، نو د هغې خپل منځ کې ډېر زیات غټ تعلقات قائم و، او د عمران خان او ډونلډ ترامپ ډېر زیات غټ فرینډشپ و ملګري و. کله چې ډونلډ ترامپ کوشو کله استعفا واخیسته، نو بیا جو بایډن شو. چې کله جو بایډن صدر شو، نو په پاکستان کې د عمران خان حکومت په زوال سره مخ شو، او د عمران خان د کوزیدو یو غټ پلان تیار شو. د کمې نه بعد چې عدم اعتماد اوټونه وشو، په کوم کې چې پی ټی آی ناکام شو او عدم اعتماد کې شهباز شریف کامیاب شو، د کوم نه بعد چې شهباز شریف وزیر اعظم جوړ شو، نو د هغې نه بعد بیا چې کوم دی جو بایډن د وسه پورې تقریبا جو بایډن صدر و. جو بایډن د صدارت د وجې نه په پاکستان کې د نون لیگ حکومت رالی، شهباز شریف دوباره وزیر اعظم شو، ډونلډ ترامپ صدر شو. نو اوس د هغه به د عمران خان د رهایۍ دپاره هم کوشش کوي، ځکه چې د امریکې په ټولو ملکونو باندې دباو وي. په عمران خان دپاره دا ډېر کوم دی ګولډن چانس دی، ډونلډ ترامپ صدر جوړ شو هر پی ټی آی دپاره ډېر چې کوم دی د کامیابۍ فیصله ده، او د پی ټی آی والا خلک په دې باندې ډېر زیات خوشحاله هم دي. پاکستان کې چې څومره هم پی ټی آی ورکړ دي، هغې د ډونلډ ترامپ د صدارت دپاره ډېر زیاتې دعاګانې به هم کړي وي. ډونلډ ترامپ صدر شي، نو بیا د عمران خان د رهایۍ دپاره هغه اقدامات اوچتولی شي. دویمه پیره د امریکې صدر شو، نو اوس دا د پی ټی آی دپاره غټ اقدامات اوچتوي. دویمه خبره دا ده چې ډونلډ ترامپ او کاملا هیرس به دا خبره کوله چې کله هم موږ صدران شو، نو موږ په غزه کې یعنی په فلسطینیانو چې کوم ظلم روان دی، دې په خلاف به موږ اواز اوچتو، او د مسلمانانو موږ به مدد کوو، او د دې کوم اسرائیلو چې کوم ظلم شروع کړی دی دې خلاف به ودرېږو، او د فلسطین باندې چې کوم ظلم شروع دی دې د ختمولو مکمل کوشش به کوو. دې دواړو به چې کوم دغه خبرې کولې، اوس ډونلډ ترامپ صدر شو په 538 اوټونو سره کامیاب شو. اوس پته لګي چې ډونلډ ترامپ څومره حد پورې د مسلمانانو باندې روان ظلم مخالفت کوي. ډونلډ ترامپ صدر منتخب شو، په کمنټ کې لیکل شوی ډونلډ ترامپ په صدارت باندې خوشحاله یې که خپه. د بلې ویډیو پورې ما زبیر احمد لرا کړی، اجازه ده، الله په امان.